السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. دوستانو په دا ویډیو کې بس تاسو ته دروخم چې تاسو څنګه کولای شئ چې په خپل موبایل کې بغیر انټرنیټ یو ویبسائټ خلاص کړئ. او دوستانو اوس مثال کې چیرته تاسو یو دای ځای ته ځئ چې هلته انټرنیټ کار نه کوي، هلته انټرنیټ ډیر زیات سلو وي، نو تاسو هیڅ مه پریشان کیږئ. په دا ویډیو کې بس تاسو ته یو سټینګ دروخم چې چیرته تاسو هغه سټینګ په خپل موبایل کې وکړئ، نو بیا به تاسو وکولای شئ چې په خپل موبایل کې بغیر انټرنیټ د خپل خوښي ویبسائټ خلاص کړئ او هغه ویبسائټ وګورئ. نو ویډیو تر اخره پورې وګورئ یا ویډیو له خپل دوستانو سره خاماخاه شئیر کړئ ترڅو هغه هم له دې څخه فائدہ واخلي او د داس نورو خسته ویډیوګانو لپاره زموژ چینل سبسکرائب کړئ ځکه موږ هر ورځ دغه رقم خسته ویډیوګانې په خپل چینل کې اپلوډ کوو. نو زه د ویډیو په طرف ویډیو شروع کوو. نو دوستانو د لپاره تاسو ولر په خپل موبایل کې یو براوزر انسټال کړئ. دغه براوزر نوم د آفلاین براوزر. دغه براوزر ډاونلوډ لینک ما تاسو ته د ویډیو په ډسکرپشن کې درکړی دی. نو دغه براوزر تاسو لاغه څه په ډیره اسانۍ سره ډاونلوډولای شئ او دغه ویډیو په اخر کې به هم زه تاسو دروخم چې دغه براوزر به تاسو په خپل موبایل کې څنګه ډاونلوډوي. نو کله بیا تاسو دغه براوزر انسټال کړئ نو سمپل به تاسو دغه براوزر خلاص کړئ. کله تاسو ولر دغه براوزر خلاص کړئ نو دغه شکل دغه رقم راځي. په دغه سکرین باندې تاسو کلیک وکړئ، بیا به دا کونج کې 3 ډاټ روان په دغه 3 ډاټ باندې تاسو کلیک وکړئ. لاندې آنلاین بټن دا په دغه آنلاین بټن باندې تاسو کلیک وکړئ. کله تاسو په آنلاین بټن باندې کلیک وکړئ تاسو ته به ګوګل خلاصي. نو سمپل به دلته تاسو د خپل خوښي ویبسائټ خلاص کړئ. نو زه راځم ګوره په دې کې دا دویم ویبسائټ دا په دې ویبسائټ باندې ما کلیک وکړئ. نو دلته ما ته وایي تاسو د کوم ځای نیوز پیپر غواړئ، د کراچي، لاهور، راولپنډي، کوټه. نو مالته د کوټه په نیوز پیپر باندې کلیک وکړئ. زه د کوټه نیوز پیپر غواړم. نو ګوره دوستانو کله تاسو ته دغه ویبسائټ خلاصي نو پورته ګوره دویم ډاونلوډ بټن ده. په دغه ډاونلوډ بټن باندې تاسو کلیک وکړئ. کله تاسو په ډاونلوډ بټن باندې کلیک وکړئ په ټایټل کې سمپل تاسو دې ته نوم ورکړئ، هر نوم سم ورکوي هغه نوم تاسو ورکړئ او لاندې ګوره بیا ډاونلوډ بټن ده. په دغه ډاونلوډ بټن باندې تاسو کلیک وکړئ. دغه ویبسائټ به اوس ډاونلوډ شي. نو بیرته شاته راځو، زه یو بل ویبسائټ هم خلاصوم، نو هغه ویبسائټ هم ډاونلوډوم او بیا هغه دواړه ویبسائټونه تاسو ته بغیره انټرنیټ خلاصوم. ګوره په دې کې زه راځم دلته دویم ویبسائټ بي بي سي پښتو خلاصوم. نو سمپل دلته رالم ګوره بي بي سي پښتو مې سرچ کړئ. دا ګوره دا ویبسائټ ما ته راغلی کورپاڼه. په دې ویبسائټ باندې ما کلیک وکړئ. نو دغه ویبسائټ هم زه اوس راځم ډاونلوډوم. نو په دې ویبسائټ باندې ما کلیک وکړئ. نو انتظار وکړئ چې دا ویبسائټ خلاص شي. نو ګور دوستان تاسو کتلی شئ چې موږ ته دغه ویبسائټ خلاص. نو راځو دغه ټوټل ویبسائټ اوس ډاونلوډوو. نو دې لپاره هم ګور پورته له موږ سره دویم د ډاونلوډ بټن ده. په دغه ډاونلوډ بټن باندې به تاسو کلیک وکړئ. کله تاسو په ډاونلوډ بټن باندې کلیک وکړئ سمپل به تاسو د ویبسائټ ته نوم ورکړئ، هر نوم سم ورکوئ هغه نوم تاسو ورکړئ. نو ما دې ته نوم ورکړئ بي بي سي پښتو. لاندې ګوره ډاونلوډ بټن ده. په دغه ډاونلوډ بټن باندې به تاسو کلیک وکړئ. کله تاسو په ډاونلوډ بټن باندې کلیک وکړئ نو دغه دواړه ویبسائټونه به اوس ډاونلوډ شي. نو ګوره په دې کې اول کلوز بټن ده. په دغه کلوز بټن باندې تاسو کلیک وکړئ. نو اوس به تاسو ګوره انتظار وکړئ موږ سره کوټه نیوز پیپر سي دا ډاونلوډ شوی ده او بي بي سي پښتو سي د ګوره دا 10% رسیدلی ده. نو تر اوسه لا دا نه ده ډاونلوډ شوی. نو موږ هم انتظار وکړو چې دغه ویبسائټ ټوټل ډاونلوډ شي. نو کله بیا دغه ویبسائټ ډاونلوډ شي نو بیا لغه بعد موږ د موبایل د انټرنیټ ډیټا بندو او بغیر انټرنیټ دغه دواړه ویبسائټونه خلاصو. نو انتظار وکړو چې دغه 100% ته ورسیږي او لمږ سره دغه ویبسائټ ټوټل ډاونلوډ شي. نو دوستان تاسو کتلی شئ چې دا دویم هم 100% ته ورسیدی او دغه دویم ویبسائټ هم ډاونلوډ شو. نو اوس د ګوره اوله راځم په خپل موبایل کې د انټرنیټ ډیټا بندوم. ګوره ما په خپل موبایل کې د انټرنیټ ډیټا بنده کړه. اوس مثال تاسو دې ځای ته ولاړه چې هلته انټرنیټ کار نه کوي نو خالي تاسو راځئ دغه آفلاین براوزر خلاصوئ. کله تاسو آفلاین براوزر خلاص کړئ نو دلته سیمه هر ویبسائټ خلاصوئ. خالي تاسو په هغه ویبسائټ باندې تاسو کلیک کوئ. کله تاسو په هغه ویبسائټ باندې کلیک وکړئ نو هغه ویبسائټ به تاسو ته خلاص شي. دلته سیمه هر نیوز کته ګوره هغه نیوز تاسو دلته کتلی شئ هغه هم بغیر انټرنیټ. راځو ګوره زه دویم ویبسائټ خلاصوم. ګوره د په موبایل کې د انټرنیټ ډیټا بنده ده. زه راځم ګوره دا د بي بي سي پښتو دغه ویبسائټ خلاصوم. دغه رقم دغه ویبسائټ هم ګورو. نو دغه رقم ګورو دوستان تاسو کتلی شئ چې دغه ویبسائټ هم موږ ته خلاص و. نو دلته سیم وس ار نیوز کته نو سمپل تاسو په هغه نیوز باندې ګورئ دلته تاسو کلیک کوئ هغه نیوز به هم تاسو ته خلاصیږي. نو بغیر انټرنیټ تاسو دغه ټول نیوز دلته ویلی شئ. نو دوستانو ډیر خوندور براوزر ده. د دغه براوزر په ذریعه سره تاسو یو ویبسائټ ډاونلوډولای شئ او بیا بغیر انټرنیټ هغه ویبسائټ تاسو په خپل موبایل کې کتلی شئ. نو راځو دوستانو زه تاسو ته دغه اپلیکیشن ډاونلوډ طریقه درښیم چې دغه آفلاین براوزر به تاسو په خپل موبایل کې څنګه ډاونلوډوئ. دې لپاره به تاسو په خپل موبایل کې یو براوزر خلاص کړئ، سرچ ته به راسئ او په سرچ کې به تاسو ولیکئ تعلیم SEO.com/offline براوزر.
دغه به تاسو د براوزر په سرچ بار کې ولیکئ. نو کله چې تاسو talim.seo.com/offline براوزر د براوزر په سرچ بار کې ولیکئ، اوس به تاسو لیک لاندې ولاړ شئ. کله چې تاسو لاندې ولاړاست، دلته بیا تاسو ته یو ډاونلوډ بټن درکوي. نو سمپل بیا تاسو په هغه ډاونلوډ بټن باندې کلیک وکړئ. ګور دا ډاونلوډ بټن ده، په دې ډاونلوډ بټن باندې تاسو کلیک وکړئ او دغه offline براوزر اپلیکیشن به تاسو له دغه څخه ډاونلوډ کړئ. نو کوم چیرې ویډیو خوښ شوی ویډیو در سره لایک کړئ، خپل دوستانو سره خاماخاه شیر کړئ او د داسې نورو ښایسته ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرائب کړئ، ځکه موږ هر ورځ دغه رقم ښایسته ویډیوګانې په خپل چینل کې اپلوډ کوو. نو ملاوي په نور ښایسته ویډیوګانو کې په دعاګانو کې یاد ساتئ. د خدای په امان.